له اداري فساد سره د مبارزې څارنوالۍ ته د نوي کابل بانک د رئیس پیژندل. په کابل کې د شمالي ایرلند د دوو سیاستوالو سوله ییزې هڅې. افغانستان ته د امریکا د سرحدي پولیسو د ښوونیزو مسؤلیتونو لیږد. سیمې ته د ایران د ګواښ په وړاندې د ملګرو ملتونو سازمان د سرمنشي غبرګون. او کابل ته له روسیې څخه د لسګونه زره ټنه نفتي توکو رسېدل. درانو لیدونکو سلام وړاندې کوم. زموږ د دې ساعت خبرونو ته ښه راغلاست. د پخواني کابل بانک کړکېچ ته د رسېدو ځانګړې محکمې د نوي کابل بانک رئیس د دې لپاره چې له دغې محکمې سره یې همکاري نه ده کړې له اداري فساد سره د مبارزې څارنوالۍ ته پیژندلی دی. د دغې محکمې رئیس وایي چې د ولسمشر او د هغې د مرستیال ورونه محمود کرزی او حسین فهیم تر اوسه پورې خپلې ونډې د دوی او د پخواني کابل بانک د رئیسانو ترمنځ د لانجې له امله نه دي ورکړي. اخوا د نوي کابل بانک رئیس وایي چې د دغې محکمې ټولو پوښتنو ته ځواب ورکړی دی. د پخوانی کابل بانک د کړکېچ په اړه څېړونکي محکمه وایي نوی کابل بانک په ځینو حالاتو کې له نوموړې محکمې سره د پخوانی کابل بانک د پیسو په راټولولو کې همکاري نه کوي. د دې محکمې د رئیس په وینا د هغو 825 میلیون ډالرو د روښانه کولو لپاره چې د مالیې وزارت نوی کابل بانک ته ورکړي تر څو دغه پیسې د پخوانی کابل بانک معامله لرونکو ته ورکړي او همداراز کله چې پخوانی کابل بانک له ماتې سره مخامخ شو څومره پیسې په دې بانک کې موجودې وې یو پلاوی لیږل شوی دی، خو نوی کابل بانک په دې اړه هېڅ ځواب نه دی ورکړی. له همدې امله دغه محکمه د نوی کابل بانک د رئیس اړه د لوی څارنوالۍ د دقیقې څېړنې غوښتونکی شوی دی. از چند ارګان ما هیئت تعیین کردیم و هیچ تا حال اونا برای ما اطمینان ندادند و همکاری نمیکنند. فعلا مجبور شدیم موضوع رو به څارنوالۍ نوشته کردیم که ریاست کابل بانک تحت تعقیب قرار. خود نوی کابل بانک رئیس وایي نوموړي ټول معلومات د یوه لیک په لیږلو سره د دې محکمې په واک کې ورکړي دي. هغه دا څرګندونې د نوی کابل بانک د خصوصي کولو د بهیر د ګډوډولو لپاره ګڼي او وایي د دې بانک پخواني ونډه لرونکي په دې کار سره غواړي تر څو دا بانک بیرته ترلاسه کړي چې تقریبا په حدود 4.5 میلیون ډالر معادل دا دی پیسې موجود دي او 1.3 میلیارده بدهي وو. داغه معلومات وسره شته هم او په مکمل تفصیل سره موږ ورته معلومات ورته 450 میلیون ډالر چې داغه درای نقدو تقریبا او 1.3 میلیارډ چې امانت سپورته گزاران یعنی د خلکو پیسې په بانک کې د امانت په تور باندې په سیستم کې ثبت وي داغه موږ ورته ورکړي. لا بل خو د پخوانی کابل بانک د ونډلرونکو د جایدادونو پلورل یوه جدي ستونزه ده. ښاغلی شمس وایي په داسې حال کې چې د دې بانک ټول جایدادونه لیلام شوي خو هیڅوک حاضر نه دي چې دغه جایدادونه وپیري. ان فعلا اعلان فروش داده ایم ما به لیلام، اما کس خریدار پیدا نه، تا زمانی که مشتری پیدا نشه او را خریداری نکنه پس محکمه اگر کار به تعویق میفته کدام قصوری از محکمه نیست. خو اگر کس دیگر از تاس خریداری نمیتونه دولت بخره، دولت کدام احراس نداره. د پخوانی کابل بانک په اړه د څېړنې ځانګړې محکمه وایي عبدالغفار داوی هم تر اوسه په دې پلمه چې د آریانا پر افغان هوایي شرکت پیسې لري خپل پورونه چې له ټیکټانی سره 8 میلیون ډالره کېږي نه دي ورکړي. خو ښاغلی داوی د دغو څرګندونو په ردولو سره وایي نوموړي له پخوانی کابل بانک څخه نغدې پیسې نه دي اخیستي. ما از کابل بانک پول نقده نگرفتیم، برای ما جنس دادن، تیل دادن و تیل ما به آریانا انتقال دادیم. ما میخواهیم که ای از بنیاد پاک شود، نمیخوایم که با یک محکمه اختصاصی یا یک چند نفر فیصله کنه، ما میخوایم که حق به حقدار برسانیم. د دې محکمه رئیس زیاتوي محمود کرزی د 9 میلیون ډالرو او حسین فهیم د 3 میلیون ډالرو ونډې څخه باقی دي. خو د هغو جنجالونو له امله چې له شیرخان فرنود او خلیل الله فیروزی سره یې لري تر اوسه دغه پیسې نه دي ورکړي. فعلا هم اونا تا اندوز پول تادیه نکردن، پول سهم خود که 9 میلیون دلار آقای محمود کرزی مقروض هستند و 3 میلیون هم آقای حسین فهیم مقروض هستند. موضوع از اینا به منازعه است. لا بلا بلا د نیمول محکمه رئیس وای د دې بانک د جایدادونو لپلورلو څخه 1.9 میلیون دلار ترلاسه شوی دی. دا ځل شمالي ایرلند د افغانستان د امنیتي کړکېچ د اواري لپاره ګام اوچت کړی دی. د شمالي ایرلند دوه با نفوذه سیاستوال له تلونیو سره په ځانګړې مرکې کې وویل چې
په شمالي ایرلند کې د بریالۍ جګړې د پای ته رسولو او د خپلو تجربو او مشورو د شریکولو لپاره د افغانستان له حکومت سره مرسته کوي. د دغو سیاستوالو یو تن ټینګار کوي چې د افغانستان د خلکو ترمنځ د سولې د راوستلو لپاره یوه انګیزه شته ده، او طالبان هم باید هغه درک کړي چې د جګړې له لارې موخې ته نه رسیږي. د شمالي ایرلند سیاستوالان دنیس هاخي او جعفر دانسن چې د شمالي ایرلند د جګړې په پای ته رسولو کې مهم رول لوبولی، غواړي خبرو ته د طالبانو د هڅو په اړه افغان حکومت ته مشوره ورکړي. I believe in my heart that there will be peace in Afghanistan. زه باور لرم چې په افغانستان کې سوله راتلونکې ده، ځکه افغانان سوله غواړي او د هغې لپاره اراده هم موجوده ده. نړیواله ټولنه له هغې ملاتړ کوي، هغه څه چې شتون نه لري مشرتابه دي، خو داسې کسان شته چې دا مشري له ځانه ښودلی. تاسو خلک سولې ته نشي مجبورولی، خو مخالفین په تیره بیا طالبان په خپله پرېکړه کولی شي چې د افغانستان د سوله ییز راتلونکي یوه برخه وي. هغوی په جګړې وینو تویولو او تاوتریخوالو سره موخې ته نشي رسېدی، ځکه خلک د جګړې د پای ته رسولو او ډیموکراسي د بل کېدو غوښتونکي دي. د شمالي ایرلند دغه سیاستوال وایي افغانستان کولی سي په هیواد کې د جګړې د پای ته رسولو لپاره د شمالي ایرلند له ترخې تجربې استفاده وکړي. په شمالي ایرلند کې موږ زده کړل چې نوش کولی د تاریخ زندانیانو، ځکه زموږ تاریخ د سور احتمال لري باله، خو اجازه مو ورنه کړه چې تاریخ پر موږ واکمن وي او پرېکړه مو کړه تاریخ وپیژنو، خو داسې راتلونکی جوړ کړو تر څو زموږ ماشومان آرام وي. زه باور لرم دا کار په افغانستان کې هم شونی دی. ویل کیږي چې د دغو دوو سیاستوالانو سفر له طالبانو څخه د خبرو لپاره د برټانیې د نوښت یوه خبره ده، تر څو له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د بهیر له بشپړېدو مخکې د سولې بهیر پرمختګ وکړي. د برټانیې لومړي وزیر ډیوډ کامیرون په جولای میاشت کې کابل ته په سفر کې د شمالي ایرلند له تجربې څخه پیروي کول د افغانستان د کرکټ په وړ کې اغیزمنه وبلله. یو شمیر سیاسي ګوندونه په سیمه کې د امریکا او متحدو ایالاتونو په اډو د ایران د اټکلیز برید د اندېښنې وړ ګڼي. له دې وړاندې د ایران د سپای پاسدارانو د هوایي ځواکونو قمندان خبرداری ورکړی و چې په ایران د برید په بڼه کې به په سیمه کې د امریکا اډې په نښه کړي. دغه ایرانی چارواکی په سیمه کې د امریکا اډې د امریکا متحده ایالاتونو د خاورې یوه برخه کړي. دا ځل افغانستان د ایران، اسرائیلو او امریکا ترمنځ تاوتریخوالي له ګواښ سره مخامخ شوی دی. د ایران د سپاهی پاسداران د هوایي ځواک قمندان وای اسرائیل په یوازې پر ایران د بریتوان نه لري، له همدې عمله به د امریکا په مرسته برید وکړي. دغه ایرانی قمندان ټینګار کوي پر نوموړي هیواد د برید په صورت کې به د اسرائیلو پر امنیت په منځني ختیځ کې د امریکا پر پوځي اډو او همداراز په فارس خلیج کې د انرژۍ پر بهیر د ایران لخوا بریدونه وشي. موږ دا ډې د امریکا د خاورې یوه برخه ګڼو، او نه د قطر، بحرین او افغانستان. که کومه جګړه پیښه سي زموږ غبرګونونه به د هغوی د تمې برخلاف وي، او د دوی له منځه تللو پیلامه به همدا جګړه وي چې د هغوی لخوا به پیل سي. له بلې خوا په افغانستان کې د امریکا پر اډو د برید په اړه د تهران د خبرداریو په هیواد کې تون غبرګونونه راپارولې دي. داسې بریدونه چې د کارپوهانو په باور په سیمه افغانستان کې به ناوړه پایلې ولري. مردم افغانستان، دولت افغانستان در مجموع طرفدار از این نیست که گویا از خاک افغانستان علیه هیچ کشوری و مخصوصا کشورهای همسایه ما استفاده نظامی صورت بگیره و هر گونه جنگی که واقع شده در این منطقه و مخصوصا در اونجا که حملات بالای افغانستان صورت بگیره به نفع صلح و امنیت نه تنها در منطقه نخواهد بود، بلکه برای مردم افغانستان که سالها بار جنگ کشیده فاجعه بار خواهد. ظاهرا افغانستان د ګاونډي هیوادونو له دایمي لاسوهنو څخه خوندي نه و. دا ځل حمله ایران سره د اسرائیل او امریکا ګواښونه د افغانستان په وړاندې د ګواښونو لامل شوي دي. زمونږ په هیواد کې له دیرشو کلونو را په دې خوا په ډېر بشپړ ډول او پراخ ډول زموږ ګاونډي هیوادونه مداخله کوي، مګر په اوسنۍ شرایطو کې ناشونی ده چې زمونږ ګاونډي هیوادونه دي په مستقیم ډول د ناتو په نظامي اډو باندې نظامی ایرغلو کوي، قطعا ممکن نه ده. له دې مخکې له هیواده د بهرنۍ ځواکونو لوتو وروسته د افغانستان په کورنۍ چارو کې د ګاونډۍ هیوادونو د لاسوهنې او کورنۍ جګړې په اړه خبرداری ورکړل شوی و، خو داسې ښکاري چې له هیواده د بهرنۍ ځواکونو لوتو مخکې افغانستان ان ګاونډۍ هیوادونو لاسوهنو ویره لري. د لومړي ځل لپاره د افغانستان دولت په رسمي ډول له امریکایي ځواکونو څخه د سرحدي پولیسو ښوونیز مسؤلیتونه واخیستل. په افغانستان کې د قانون د پلي کېدو په برخه کې د امریکا سفیر ویل چې سرحدي پولیس باید د هیواد په پولو کې د ترهګرو د تګ راتګ د مخنیوي لپاره په جدي ډول هڅې وکړي،
اخوا د کورنۍ چارو وزارت موین له پولو څخه د ترهګرو د تګ را تګ دوام د افغانستان امنیت ته یو جدي ګواښ ګڼي. کابل د امنیتي مسؤلیتونو د ترلاسه کولو په لور یو بل ګام پورته کوي. دا ځل افغان حکومت د سرحدي پولیسو د روزنې مسؤلیت پر غاړه واخیست چې له دې وړاندې دا کار د امریکایي پوځیانو پر غاړه و. ظاهراً په هیواد کې د نامنوې ریښې پر همدغو سیمو د څارنې په څرنګوالي پورې تړاو لري چې په دغو سیمو کې تر ډېره ترهګر او همداراز د نشۍ توکو قاچاق وړونکي تګ راتګ کوي. جرایم سرحدی یک تهدید بسیار بزرگ در افغانستان است. اگر در افغانستان تروریست وارد می شود سرحد عبور کنه، اگر قاچاق اموال وارد می شود از سرحد عبور بکنه، اگر قاچاق مواد مخدر یا پریکرسرای مواد مخدر وارد می شود از سرحد عبور بکنه، اگر آثار باستانی از کشور ما برده شود قاچاق شود از سرحد عبور بکنه. له گاونده هیوادونو سره د افغانستان د پولو د پرانستلو په اړه اندیښنې تل پر ځای دي. دا سیمې چې ویل کېږي اوس ترهګر او د نشۍ توکو قاچاقوړونکي کولای شي په آزادانه توګه پکې تګ راتګ وکړي. دا داسې ستونزه ده چې واشنګټن هم پرې ټینګار کړی دی. دا پوځیان به له پراخو ننګونو سره مخامخ وي چې له دې جملې دوی باید د پولو د امنیت ټینګښت، د ترهګرو او د نشۍ او چاودیدونکو توکو د قاچاقوړونکو د تګ راتګ په مخنیوي کې جدي هڅې وکړي. په پرمختللو وسلو د سرحدي پولیسو نه سنبالتیا د اندېښنې وړ بلل شوی او ویل شوی که دغه ځواکونه په سمه توګه سنبال نشي په دغو سیمو کې به د ترهګرو فعالیتونه پراخ شي او په دې کار سره به دغه ډلې د ټول هیواد امنیت له ګواښ سره مخامخ کړي. د کورنیو چارو وزارت د ولسي جرګې اته اتیا غړو ته ځانګړي ساتونکي وټاکل. د ولسي جرګې د تفتیش کمیسیون د ولسي جرګې یو شمېر غړو لپاره د ځانګړو ساتونکو په استخدامولو نیوکه کوي او دغه کار د قانون خلاف ګڼي. اخوا ولسی جرګې ټاکنیزو شکایتونو ته د رسیدنې په کمیسیون کې د ملګرو ملتونو سازمان د دوو استازو موجودیت تصویب کړ. د ولسی جرګې د مرکزی تفتیش کمیسیون د دې جرګې د یو شمېر غړو لپاره د ځانګړو ساتونکو ګمارل د اساسي قانون او د ملي شورا د کار د بڼې پر خلاف او همدارز د ولسی جرګې د غړو ترمنځ ښکاره توپیر پالنه ګڼي. موجود کندک محافظت پارلمان که سوی وزارت امور داخله توظیف شدهاند نوع نهاد موازی با ریاست امنیت شورای ملی بوده و این برخلاف سیاست های کلی دولت جمهوری اسلامی است که سعی دارد نهادهای همسو را از بین برده و از تداخل وظیفوی آنها جلوگیری به عمل آورده. حاجی الماس 20 نفر، احمد بیزاد 5 نفر، محمد روزی قانونی 29 نفر، ملازم عطالله عطب 23 نفر، شایسته بایی صافی 4 نفر، حاجی محمد منقق 7 نفر. تعداد کس ها بر علاوه 4 نفر بادیگارد که دارن نظر به تهدیدهای امنیتی که دارن 2-3 نفر دیگه از وزارت داخله دادن. بله ما 2 نفر از وزارت داخله بر ما دادن، 5 نفر نیست. این کدام نه مسئله فساد است؟ لابل خول سیجرگی ده هواد اوسنی وضعیت پا پام سره ده تاکنو ده شکایتونو پا کمیسیون که پا موقعتی توگه ده ملگرو ملتو سازمان ده دو استاز و شتون تصویب کرد. ایساف پا هواد که ده وصلوال مخالفینو ده بریدونو لکموالی خبر ورکوی. اوائیچ طالبان لدولت سره ده مخامخ جگره توان نلری. اخوا ده ده غزواکونو ویان ده ملکی کسانو ده مرگ جوب لزیتوالی خبری کوی. د ایساف د شمیرو لمخې یوازې د سږ کال په اګوست میاشت کې نه اصل نه دولت د وسلوالو مخالفینو بریدونو کموالی موندلی. ایساف د ترهګرو بریدونو د واټونو تر څنګ د بمي چاودنو او ملکي تلفاتو په اړه نوي شمېرې اعلان کړې. د ایساف ویاند وایي طالبان په اوسني وخت کې لیرې پرتو کلیوالو سیمو ته شړل سوي او د مخامخ جګړې توان یې له لاسه ورکړی. له همدې امله د واټونو تر څنګ مین ایښودلو ته مخه کوي. د ایساف د شمیرو له مخې یوازې د روان میلادي کال په اګست میاشت کې 9% مخالف بریدونه کم سوي دي. ترهګر د جګړې د بایللو په حال کې دي او زموږ د بری اصلي لامل دا دی چې توانېدلیو د هغو مبارزه کمزوري کړو، دوی له لرې پرتو سیمو څخه وباسو او ورسره وجنګېږو او له بلې خوا افغان پوځیان په پراخه توګه توانمن شي او مشري پر غاړه لري. له بده مرغه باید ووایم چې مخالفین په خپلو بریدونو کې د ملکي خلکو وژنې ته مخه کوي تر څو د رسنیو پام ور واوړي. خو ایساف د دولت د مخالفو وسلوالو د بریدونو له کمښت سره په یو وخت د مخالفینو لخوا د ملکي تلفاتو د زیاتوالي خبره کوي. د ایساف ویاند وایي د روان کال په اګست میاشت کې د ملکي تلفاتو کچه ډیره لوړه وه. د واټونو تر څنګ بمي چاودنو ته په پام سره ترهګر د واټونو تر څنګ د مینونو پر ایښودلو په تکیې سره د یو اصل په توګه د خپلې مبارزې لپاره کاروي. څه د پاسه 60% ملکي تلفات د طالبانو په بریدونو په تیره بیا د واټونو تر څنګ مینونو د ایښودلو له امله دي. ایساف په هیواد کې د ملکي تلفاتو د کمښت لپاره د هر ډول اقدام په اړه ژمن دی، خو په دې خواشینی یو چې وینو د روان میلادي کال په اګست میاشت کې د مخالفو وسلوالو په بریدونو کې د ملکي تلفاتو کچه د تیرو دریو کلونو په پرتله لوړه شوې.
لبلی خوا په داسې حال کې چې په هیواد کې د ناټو د ملکی استازي سایمن گیس کار پای ته رسیدلی. د ناټو د ملکی استازي وایند وای سایمن گیس په خپل ورستی وینا کې له افغانستان څخه د ناټو د جدي ملاتړ خبره کړې ده. نړیوالې ټولنې له افغانستان څخه د ملاتړ لپاره خپله جدي ژمنه اعلان کړې. سربیره پر دې افغانستان هم مسؤلیت لري هغه مرستې چې د افغانستان د راتلونکي لپاره ژمنه شوې باید په مهمو برخو په تېره بیخي حکومتدارۍ د فساد سره د مبارزې د ښو ټاکنو ترسره کولو او نورو برخو کې پراخې هڅې وکړي. له بلې خوا په داسې حال کې چې په افغانستان کې د ایساف له ماموریت څخه کابوت څه د پاسه دوه کاله پاتې دي، خو ناټو او ایساف اعلان کړي چې د افغان ځواکونو له ملاتړ څخه به لاس وانخلي او په افغانستان کې به د خپل ماموریت له پای ته رسېدو وروسته هم د افغان پوځیان روزنې ته دوام ورکړي. د کابل د درېمې حوزې لومړنۍ محکمې د لوی څارنوالۍ پخوانی مرستیال فضل احمد فقیریار 15,000 افغانۍ جریمه کړ. د ډاکټر رنګین دادفرس پنتا مدافع وکیل وایي ښاغلی فقیریار کله چې د لوی څارنوالۍ مرستیال و ډاکټر رنګین دادفرس پنتا یې په اختلاس تورن کړی و. اخوا فضل احمد فقیریار د دغې محکمې پریکړه ونه منله او په استناف محکمې کې د دغې دوسیې د څېړلو غوښتونکی شو. د لوی څارنوالۍ پخوانی مرستیال په اختلاس کې د ډاکټر رنګین دادفرس پنتا د لاس لرلو په اړه د نوموړي د ناسمې ادارې تورنېدو له امله د کابل ښار د درېمې حوزې ابتدایي محکمې ته حاضر شوم. د ډاکټر سپنتا مدافع وکیل وایي د ښاغلي فقیریار ادعا ناسمه ده او باید د محکمې لخوا ورته سزا ورکړل شي. از حضور قضات معظم احترامانه تقاضا و طلب دارم تا ضمن محکومیت آقای فقیریار به نشر حکم مسئولیت خویش در مورد از طریق جرایت رسانه های صوتی تصویری چاپی رسمی و غیر رسمی اصدار حکم بدارند. ارائه گزارش و مصاحبه های را در مطبوعات و مفهوم وادار شدن به تقاعد جبری استعفا و کنار شدن از وظیفه خلاف قانون کاملا نادرست غیر واقعی و نظر به احکام قوانین نافذه کشور جرم پنداشته می شود. خو ښاغلی فقیریار دا ادعاګانې بې بنسټه ګڼي. وایي د 15,000 ډالرو په قضیه کې چې ګاسکو شرکت ته د حاجیانو د لیږدولو لپاره ورکړ شوي وو او نوموړي شرکت هیڅ یو تن سعودي عربستان ته ونه لیږه، ښاغلی سپنتا ژمنه کړې وه چې دا پیسې بیرته د حکومت خزانې ته وسپاري، خو هغه دا کار ونه کړ. قانون سر یې تطبیق نه میشه کو تعهد میکنه که من پیسې رو میگیرم. ما که میگم که همینطور تعهدی که به همه دوستی جرم 3 سال است که من سرگردان هستم در این موضوع. لابل خود ابتدای محکمه رئیس لاتیرن وروس تا ښاغلی فقیریار په 15,000 نقدی جریمه محکوم کړ. از این که جرایم متذکره با هم مرتبط بوده، طبق هدایت ماده 156 قانون جزا، بلندترین جزاهای متذکره که عبارت از جزای نقدی مبلغ 15,000 افغانی می باشد، به تادیه آن به خزانه دولت توسط متهم مذکور قابل تنفیذ است. حکم ما حکم قطعی نیست، حق استیناف طلبی محفوظ است. خو فضل احمد فقیریار د محکمه دا حکم و نمانه او د استیناف غوښتنه وکړم. ما محکمه استیناف میرم، دلایل و اسناد خود ارائه میکنم، امیدوار هستم که برات پیدا کنم. فضل احمد فقیریار وایي د لوی څارنوالۍ مرستیالي یو سیاسي پوست دی او له اداري فساد او درغلیو سره د مبارزې په کار کې د هغه ښه کارونه د دې لامل شول چې نوموړی د حکومت یو شمېر چارواکو له فشارونو سره مخامخ شي. هغه زیاتوي په داسې حال کې چې د ده د تقاعد موده نه وه بشپړه شوې، له دندې څخه په زور تقاعد ته اړ ایستل شو. افغانستان او پاکستان د خپلو پولو د ستونزو د هوارۍ لپاره باید جوړوونکي خبرې وکړي. د ایساف وایند دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې ایساف هم په دغه غونډه کې ګډون کوي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان حکومت د دغه هیواد په ختیځو برخو باندې د پاکستان له توغندیزو بریدونو څخه د ملګرو ملتونو سازمان امنیت شورا ته شکایت کړی. ایساف د افغانستان او پاکستان ترمنځ سرحدي ستونزو د هواري په اړه ټول صبر او زغم ته رابولي او وایي افغانستان او پاکستان د دواړو هیوادونو ترمنځ د سرحدي ستونزو د هواري لپاره باید رغنده خبرې اترې وکړي. It is in the interest of Pakistan and Afghanistan. دا د پاکستان او افغانستان په ګټه دي چې راغنده او جامع خبري ولري او ایساف هم د افغانستان پاکستان او ایساف ترمن په دریار کې د ناسته کې خپل رول لوبوي تر څو د غننګونو سره په سمه توګه مبارزه وشي. په دې بهیر کې زغم حتمی دی. لدی مخکې د بهرنیو چارو وزیر پر افغانستان د پاکستان د توغندوی بریدونو په اړه په ملګرو ملتونو کې شکایت وکړ.
اجازه راکړئ چې اوس زه یوې مهمې موضوع ته اشاره وکړم چې د افغانستان د حکومت او خلکو د جدي اندېښنې وړ موضوع ده، او هغه د ډیورنډ له کرښې د افغانستان په ختیځ کې د کونړ پر ولایت توپخانۍ بریدونه دي چې د افغانانو په منځ کې کرکه او ناهیلي راڅرګنده کړې ده. دا شان بریدونه د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې له خطر سره مخ کړي دي چې دا کار به د افغانستان او پاکستان ترمنځ د امنیتي، اقتصادي او پراختیایي چارو د همکارۍ په برخه کې ستونزې رامنځته کړي. لا څو میاشتو راهیسې د افغانستان پر ختیځو سیمو د پاکستاني ځواکونو لخوا توغندوي بریدونه کیږي چې په دغو بریدونو کې یو شمېر ملکي افغانان مړه او ټپیان شوي، او همداراز زیات شمېر کورنۍ د خپلو کورونو پرېښودلو ته اړ شوي دي. په ننګرهار ولایت کې په غیر قانوني توګه د وسلو په ګرځولو بندیز ولګول شو. دغه څرګندونې د ننګرهار والي ګل آغا شیرزي د سولې او پخلاینې د نړیوالې ورځې او د سولې د عالي شورا د پخوانی مشر استاد برهان الدین رباني د لومړي تلین په لمانځ غونډه کې وکړې. همداراز د سولې او پخلاینې د ولایتي کمیټې مشر په ټولو دینی علماو او قومي مشرانو غږ وکړ چې د سولې پیغام دې ټولو ته ورسوي. د ننګرهار ولی وایي په ناقانونه توګه د وسلو په ګرځولو بندیز لګولی، او ټولو امنیتي ادارو ته یې د ناقانونه وسلو د ګرځولو د مخنیوي امر کړی. نوموړی وایي د ننګرهار ټول امنیتي ځواکونه د نړیوالې ټولنې په مرسته د هغو ډلو په پلټنه بوخت دي چې د سیمې امنیت خرابوي. له بلې خوا د سولې او پخلاینې د ولایتي کمیټې مشر په ټولو دیني علماو او قومي مشرانو غږ کوي چې د سولې پیغام خپلو سیمو ته ورسوي، او له مخالفو وسله والو وغوښتل چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي. امنیتیون غمزین پر رسمی ډول دغه ورکي مکتوب ورکي چې هغه خلک بجنسي کې د بل چا په امضا دلته په ننګرهار په ولایت کې اسلحې ګرځي، او دوهمه دا د هغه خلک هغه غله او ناروا خلک چې زموږ سره جسونه دي چې دلته د ننګرهار امنیت خرابوي، د هغه پرادې ته یو منظم لیست ورکړي چې په هره ولسوالۍ کې لکه په ښار کې دي چې دا ټوله ونیسي او د قانون مقولو ته وسپاري. دا اولین شعار دا ده چې خارجیان نه ودي مونږ ادا کړو، خارجیان روان دي. نو خالګا بند نه راځي، زه خو څوک داسې نه شي پېښه په دې دوران کې ته راشه کښېنه د سولې خبرې شروع کړه، او چې سوله وکړو خبرې وکړو، او په شریکه باندې دغه قدرت چې انتقالېږي دا په شریکه باندې سره سنبال کړو. په داس حال کې په ننګرهار ولایت کې د قانون او وسلو په ګرځولو بندیز لګول کیږي چې سمود وړاندې په همدې موخه له کابل څخه د کورنیو چارو وزارت د امنیتي مرستیال په مشرۍ یو پلاوی هم نوموړي ولایت ته سفر وکړ. د هرات ولایت یو شمېر اوسیدونکو په یوې غونډه کې وویل چې سوله نه باید د افغانانو د ازادیو او حقونو د لاسه ورکولو په بیه راوړل شي. په دې غونډه کې ګډونوالو په هیواد کې د سولې د راوړلو لپاره د حکومت په پروګرامونو نیوکه وکړه، او وی ویل چې د سولې عالي شورا په تیر یوه کال کې هیڅ لاسته راوړنې نه دي درلودلي. د هرات ولی د سولې د نړیوالې ورځې په مراسمو کې ویل په افغانستان کې د جګړې دوام په بهرني هیوادونو کې د یو شمېر کړۍ لخوا پلانېږي، او په هیواد کې اوسني جګیالي افغانان نه دي. نوموړی په هرات ولایت کې د سولې پروګرام بریالی ګڼي. ولایت شما همین اکنون به اثر تلاش های شما، حمایت های شما و صلح‌خواهی شما یکی از اهمترین ولایت های افغانستان و الگویی برای صلح است. پروگرام صلح در یک سال گذشته در هرات موفق‌ترین پروگرام بوده است. له بلې خوا د مدني ټولنې ادارو، سیاسي ګوندونو او د دې ولایت یو شمېر اوسیدونکو په یو پریکړه لیک کې د افغانانو د ازادۍ په وړاندې د ګواښونو او د سولې د راوستلو لپاره په هیواد کې د ډیموکراسۍ د قرباني کولو په اړه جدي اندېښنه څرګنده کړه. و تأمین نقش جدی احزاب سیاسی و نهادهای جامعه مدنی در روند انتخابات رسیم و تأکید بر آن داریم تا پروسه انتخابات و صورت دقیق شفاف و دموکراسی با حضور احزاب و نهادهای مدنی در موعد مشخص برگزار شود. د هرات ولی په هیواد کې ټولو خلکو ډلو غواړي د جګړې له دوام لاس واخلي، او په افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره هڅې وکړي. تاکل شوی ډیر ژر د میدان وردګ او بامیانو په لارو کې څو امنیتي پوستې جوړې شي. د کورنیو چارو وزارت د پولیسو رئیس میدان وردګ ولایت ته په خپل سفر کې وویل چې د میدان بامیانو په لارو کې د امنیت د ټینګښت لپاره څو امنیتي پوستې جوړیږي. اخوا د میدان وردګو امنیه قمندان وایي چې د دغه ولایت په یو شمېر برخو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو څخه د سیمې د پاکونې لپاره عملیاتونه پیل شوي.
د کورنی چارو او ملي دفاع وزارت چارواکي د میدان وردګو او بامیان د لوی لارې د امنیت د وضعیت د څیړلو لپاره میدان وردګو ولایت ته سفر وکړ. د کورنی چارو وزارت د پولیس رئیس وایي امنیتي ادارې هڅه کوي چې پر دې لویې لارې د خلکو د خوندي تګ راتګ په موخه د امنیت د ټینګښت په شان لا زیاتی اسانتیاوې برابرې سي. له بلې خوا د میدان وردګو ولایت د امنیې قومندان وایي له همدې امله د نوموړي ولایت امنیتي ځواکونو د دې ولایت په بېلابېلو سیمو کې عملیات پیل کړي دي. زموږ عملیات په ټولو ساحو کې انجادي دي او موږ ډېرې لاسته راوړنې لرو په دې نږدې وختو کې او مخالفینو کاملا توان هم د امنیتي ځواکو میدان وردګ ولایت له کابل سره په گاوند کې پروت ولایت دی او هغه کسان چې په دې لاره تګ راتګ کوي د نوموړي لارې د ستونزو په اړه شکایت لري. امریکا متحده ایالاتونه باور لري چې د افغانستان ولسمشریزې ټاکنې به په ټاکلې نیټې ترسره شي. په شمال کې د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی ملکي استازی دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې په افغانستان کې د ټاکنو د ترسره کېدو لپاره هیڅ ستونزه نشته. له همدې امله ولسمشریزې ټاکنې به په ټاکلې نیټې ترسره شي. هغه ټینګار کوي چې امریکا له 2014 میلادي کال وروسته افغانستان یوازې نه پرېږدي. که څه هم داسې اندېښنې موجودې دي چې ښایي ولسمشري ټاکنې په ټاکلي وخت ترسره نشي، خو د هېواد په شمال کې د امریکا لوړ پوړی ملکي استازی وایي دغه ټاکنې به په ټاکلي وخت ترسره شي. امریکا په افغانستان کې له دیموکراتیک سیاست څخه ملاتړ کوي او د دغه هیواد په کورنۍ چارو کې لاسوهنه نه کوي. موږ په دې باور یو چې د افغانستان انتخابات به هم هغه شان چې د دې هیواد په اساسي قانون کې یادونه سوې په ټاکلي وخت ترسره سي. له بلې خوا دغه امریکایي ډیپلومات ټینګار کوي هیواد به له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې تر ډیره د بیا رغونې او اقتصادي برخو کې فعالیت وکړي. موږ به په افغانستان کې په اقتصادي برخو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړو. ځینې لویې پروژې به پیل کړو، له هغې جملې په شبرغان کې د ګازو د څاګانو بیا رغول. د امریکا دولت له 530 میلیون ډالر څخه چې په پروژه کې لګول کېږي د 130 میلیون ډالر ورکول پر غاړه اخیستي. دا پروژه د امریکا او د آسیا پراختیایي بانک په مرسته ترسره کېږي چې په پایله کې به 200 میګاواټ برېښنا هم ترلاسه سي او په شمال کې به د پرمختګ لامل سي. په شمال کې د امریکا لوړ پوړی ملکي استازي ټینګار کوي امریکا به د افغانستان په شمال کې د ښوونځیو د جوړولو، اقتصادي پرمختګ، د پولیسو د روزنې، د کرنې او قضایي سیستم د ودې په برخو کې هم خپل مرستو ته دوام ورکړي.